بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدرمنو سنج ٹی وی سره زستا سرور ستاسو ملګری مهران خان ستاسو خدمت کې حاضر یم. قدرمنو نن موجود یم کوهات ټولو نغټې منډې کې چې اتوار منډې هم ورته وای. څنګه چې تاسو ته پته ده چې د لوی اختر آمد دی، لوی اختر تیاران خلکو شروع کړي دي، نو څنګه تاسو ته پته ده چې قربانۍ ده د پاره خلک وړوکی مال او ستر مال اخلي. نو کوهات منډې کې نن چې کوم اتوار منډې ورته وای دی کې منډی لګېدلی دی کې وړوکی مال هم موجود دی او غټ مال هم موجود دی. او وړوکی مال څه ریټونه دي او غټ مال څه ریټونه دي، دا ټول به تاسو ته نن په دې ویډیو کې تاسو سره شریکوو. نو موږ سره جی قدرمنو یو جی ما سره دلته موجود دی چې دی هم مال راوستی دی، مال خرڅی. نو دې سره خبرې اترې کوو چې دا تاسو سره څه شریکې. السلام علیکم جی صاحب. وعلیکم څنګه چلو؟ الحمدلله تاسو ښه؟ خیر خیریت خیر خیر. ها جی صاحب، دا راته ووایي چې دا مال حوالې سره مونږ ته پوښتنه کوو چې دا غټ مال څه ریټونه دي، تیر کال نه اسان دي او کنه ګران شوي دي؟ ان شاء الله دي سیدا کنه خو حساب سره تیر کال خوخه ګران اسان وا دي، پری خوخه ګران نو خا مخه ډنګر کې فرق رسی لږ 15000 فرق پکې راغلی دا. نور مال بیماری نشته، نور څه پکې نشته، خصي ولکې روان ده په مطلب اوګرنی دا وردا شی ګران ده، نو دي سیدا مال ګران ده. او نور څه ورکی دا مال چې کوم سره ولاړ ده تاسو ولا ده؟ او زه ما ولا ده. د څه ریټونه دي؟ د 170 ده، غي 170 بل 160. د 170 170. جی قدرمنو تاسو لیدای شي د ریټونه تاسو سره شریک کوم، دغه زمخ کیم زو نور هم تاسو سره ریټونه شریک کوم. موږ سره اوسئ. دا لا احسان در مال اخستنو تر غلی. او جی مال اخستنو تر غلی. څه ټایم نه راغلی؟ څومره ټایم مو شو؟ تر تقریبا 9:30 بجې نه رنوتی منډای کی. او ګرځ لګیا هو مال ډیر های ریټ دا بس. زه خوخ مشهور کی یاره چې کوم خو خي کینو هغه د سریټ ای جی مو ورن بار دنو به بس کوه غیس. یعنی ګران دی مال؟ ډیر ګران دی. او جی وړو کې مال به خلی کې کټا مال؟ یاره وړو کې مال خو نشو غیسته، وړو کې مال خو ډیر بنداز ګران دی. جی وړو کې خل غټ مال را دمه یاره غټ مال را دمه دا خو بس فل الله نصیب کې کچلی کلی هوا بلو کنه یو بس سم ویلاړ خو یو ورتا که اوس ریسنت سناریو ګورو نو حالات خو د سیدی کنه چې ټولو ته پته چې ډیره ګرانی ده، نو مال ډیر زیات ګران شوی دی. لکه کم غریبان خلک دی هغه خو سوچم نشي کوي، او چې کم مډل کلاس ول دی هغه لکه لګ ډیر افورتس کوي شي چې لکه هغه وګوري او موجوده ریټ ډیر ګران دی. تاسو مال ولې دوه سم خوښ شو مال به واخلی تاسو؟ فلحال خو لګیو خوښ شوی دی خو ریټ نه دی خوښ شوی، ډیر ګران دی. کوشش کوو چې خمه لو شي ان شاء الله. الله دې وړو کې مال به خلی کې غټ مال فلحال خو دواړو کوشش ته وړو کې هم لګي او غټ هم لګي اوس ګورو چې الله تاسو منظور دی. څه وایي چیرې تیری پیری نه کوم د ګرانی لګي څه وشوي دا؟ جی بالکل، تیر کال لکه کم غیر ټونو او غنه لګ ډیر زیات مهنګای دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه رو راخې؟ شکر دی. د څه رټه بجان؟ د 3,20,000. 3,20,000. څه وایي چې ګاک ماک پیلګي؟ ها ګاک پیلګي ګکونه هډر دی خو یا څه غنه نه درغلی. دا څه په ګاک منه لګي دل چیرې دی وی چې وایلی؟ نه نه نه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه رو راخې؟ شکر دی. مال خسنو درغلی؟ او ما سبای نه وروتی بس ډیر ګران ده مال او ګرمیم ده په شوي 1,00,000 نه سو خبره کم نه کی. 1,00,000 نه کم خبره سو نه کی؟ نه 1,50,000 نه کم نه کی. اچھا 1,50,000 نه. هاو نو ډیر زیات ګران ده مال؟ ډیر زیات ګران ده. او 1,20 پر مو نه تا کنا جوړه خلو نو سه چې ملاو به 1,20 پر نو ان شاء الله امید ده په شوي لټوي سه مهنت کو خپل سه ملاو شي. زم هل زم موجود یم د کوهات منډې چې کوم تنظیم یې دي، څومره تنظیمات کې دوه توبه فرهمي کې سویره د پاره دوه کوشش کوي چې څوک مال راولي هغه د پاره سویره یو هغه ته او بو فرهمي چې کوم دی کینی جوړي دوه سره تاسو خبرې کوي چې دوه تاسو سره سره شریکوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه خو جی طبیعت؟ شکر الله خوند خپل علی الحمدلله. حاجی صاحب دار ته وی چې د تنظیم حواله سره تاسو وی څوره سہولیات مخالکو ته ورکړې دي چې خلک راشي دي چې خپل مال چې کوم دراول هر څونه دي پاره مسؤلیت مې غوړ سیوري ولا مې ورکړې دي او بو علاوه دوه خلکو ته ورکړې دي. او مال حواله سره بسې سب شریکې مونږ ته انکو سره چې تیر کال څه صورت حال او نن سبا څه صورت حال ګرانواله ده جی. ګرانی ده او ډیره ګرانی ده. نو خلک به مال واخلي دي پرې څه وایي؟ مال واخلي خو مطلب دا ده چې هغه ته خپل هغه ته شي ګران ده مو خپل هغه پیسو ته هغه ټیکس هغه کې جاړو او شنو مو ته منشي برابرۍ دی دوه
چلے چاہے حکومت چھ روپئے سے کرا دا حکومت مطلب دادا چاہے ایک لاکھ ڈیڑھ لاکھ کے نگو باندھے کم ٹیکس راشی نگا نہ ٹینگی گی نہ ہی ساری گی اگو منہ تک کمی پیسے رکھیں منہ ایک دے سے کاروشی چاہے دو قربانی خراب نشی اور مطلب دادا چاہے منہ کاروشی بیاگر کم بیٹھے خلق بھی چاہے یار بغلا ہوگی بتھروم نم تو تبیر کڑی دی آؤ سب یو منڈی کے کچے تھا ٹھیک دار مفت بتھروم کڑی نا اور تو دی آئی نو دا تو پرے تو مڈیر تو خود پپل اگلے کار کئی رہ سارا خرچہ دا گورا دا کوم کٹو نه دی دو خرچا مو ور کو لیبر خرچا مو ور کو پیسې ها بار جکم د منډی ته کوم خلک دی کنه مال نه راولی او کو هاټ کې منګورو اکثر جکم د تیر کاله مونږ ډیر لیدل زی په زی جکم د روډونو په سایډ باندې خلک مال ودري او د حواله سره سه هغه د پیسې نشي افورد کوي بس هغه بار ودري قانوني دی یا غیر قانوني دی د حواله سره سه نه جی غیر قانوني دی ہاں غیر قانونی سو پیری دفعہ 144 تا غو بنے لاگی نہ غو دفعہ 44 والا ڈاگا کئی خدا فرضی کئی اگو کہ پسو سو زل مطلب دا پولیس پر ذریعے باندے زمین اگا کھڑے نہ نہ کڑی دی او تو بیا گا ملون لیڈ باندھو تا رہی نہ کہ سکون دا مو تا ڈر سخت نقصان دا دی کے حالانکہ مو سر سورا رہے تم کو او تو اخبار دا غو نونی سا دے انگور اور نونی سا تر پر تے بلی ٹنگ پوری جلی پیسے کپ پیسوں نہ پوئے گی ناس منت پیسے خیا پوشے کنا مال خلے منت خیا کہ گوڈوی اس بے بیمارے پکرا گٹ شے ودا ہاں تا تیر کالن حکومت من ڈیر اور دلیو کنا ڈیر سیات بیمارے خور شے ونو دے حوالے بیا سرسو چر دے سال بیا دے بیمارے رغلے دا او یو تو مال تیر تو رغلی ما بند کڑی ما ما بے شڑلی دیا اپنا مال تا سو منڈی کنا پرے دے نا مال منت پتہ ولے چا مال تے بیمار رہ وسے کنا مال بے من پرے گدو ویلے بے سر نول مار بنیا سر ہور دا ہم شکایت کی چھ منڈی کے او بو چ انتظام نشتا مال دا خلق تا ډیر تکلیف دا بو حوالے سرا دا جی صاحب نہ دا ہم تا پوس کو چھرا دا بو چ سر دے حال مو جی مو اگشتا دی دے گئی شتا دی اگر بورن شتا دی خود بجلی حوالے سا جی بجلی نہ وی نہ دا بو چھ تا نہ مراوڑ چھ بجلی وی بالکل مو سبھی ٹائم کسان و بوٹ ڈکی کی بے دے کے حکم دا اکثر حلال مالی بے باز تصویر راشی اس پی اگر لمبی حال تک آو نو اگر مت حلال مال دے پار مدا شیخ حالانکہ ہوتا ما کہ بجلی نہ وی بجلی سر او بو وی او شی بجلی راشی او راشی ہلے ڈے گئی مڈا کی آ بتھ رومن سر مو ڈی گئی نہیں دی او شی جی دا زو خپل انتظامات پر دا ٹینکی نے ہر یو ششتا خو بجلی دے وجنا بس ہم چکم دو بے کمے راشی او شی آو او خدا سیکڑے حوالے سر بسی چیرا د سیکڑا وا می چیرا دلت من مال خورا ولو خدا دی چی ور پسی ٹیکس بیا زیاد وری کو دا تیری پیری ما دا درخواست کڑیو وے شو تیری پیری ما درخواست دے بل دیات چیک پری بل دیات وزیر او گورنر صاحب سا او تم سلام پیش کو او دم میں نہ تا کو سوال کو ویتا چیرا دم کو ہارٹ والا خلق ډیر هغه کې دي غریبانه دار سو خلق ته کوم دغه خلی مال خلی نو ټیکس 6 روپۍ سکاړه نو هغه کوم څوک نه هغه غریمان به باس په پری دا چې هغه 6 روپۍ څخه کړي تا خسته نشي په خبر تا بار ول کو ته چې مال وړي نو هغه څوک نه دا مال هغه سره کې بخرچي چې سورا ټیکس هغه د زویر کې هغه یې مونګټه د زی لاغلا نه نو د حواله سره به د کوهات تنظیم یتا او اورال چکم تنظیم یده دو ته بس وای دا سوسیرا سره په کار دي دا په کار دي مطلب چې څخه کړي کې کیمرا وایي مطلب تورې چې څنګه خپل هغه ته وګورو کنه چې ماته ټیمه ته نقصان نه وي
وشي او بل ځای د ټیمې ته نقصان نه ټیکیدار ته پدې نقصان نه چې ټیکیدار نخلا او شي چیرې پیسې کړي کنه خو خود هغه کوي کنه نه دې نه بدار سکول لګوي چې دا څه کړه دو خپل مناسب 4 یا 3 روپۍ څه کړه کی نو علي په خوشحالي سره هر په پدې به مالا خري وو صحیح څه کړه ور کوي او گاګ ما ور کوي وو خوشحالي او به پدې به خوشحالي نو کافي تعداد باندې خلک راغلي دي مال ګوري نو راځي دو سره تاسو خبرې کوم نه کو چې دو تاسو سره څه شریکوي السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی جان کیا څنګه ښه جوړې جوړې خیر دا سور کې مال حسن درغله او جی څه صورت حال دی مالو مالو خو بھائی جان ډیر ګران دي سکاله افغانستان بارډر بند خلک دې انتظار کی مالو نو لکه بارډر خلاص بیا وخرڅو نو بیا به آسان شي غي سره نه بیا ګرانيږي دوی چې نور بن ګران شي زکه خرڅي نو د دې وجنه ها نو څورا ټایم نشو چې راغلې منډي دا څه مال دې ته ملو غلې مالو نه دوره ګران دي بس صرف خلک خرڅي نه وروستي يم دې وجنه صرف د بوسونه کې یو خلک مخ نه گاښته خودو خرڅي نه ریټ زیات خي ریټ زیات خي او لک ولې مالو نو 2,50,000 وي وړو کې مال به خلک غټ مال به مال به خلو څوره پرې د اراده ده یاره 1,20,000 پرې مخبل اراده ده سو و دې لیدو چې ته ملاو شو 1,20,000 رینج او مې کدو خو چې په 1,20,000 کومي هغه دو په 1,80,000 روپۍ ها په دې غرنه کې چا ورته دوره وسکی السلام علیکم اجازه سلام سره سر خو جوړي الحمدلله تاسو خو الحمدلله خپل خو د ټن سر ریټ ده ټن 160 160,000 160,000 ها جی سو دې ډېر خستا ټن ده خو دې تیر کالج کوم ده ریټونه خو کده پیری کوم ده مزید ګران شوی جی ګران شوی دې منګی ده خرچې زیاتې تقریبا 600 روپۍ ډنګارې خرچا ده هغه مطابق مال خرچا ډېر زیات زم دې وینه خم خلک مزید ګران شوی دي ها خلک راځي ته پوس کوي او خ ډېر څه گا ګور باندې لګیدل خ ډېر 35 40 رګای نه مده ورکړای ها سورا پورې اخیرا ریټ ده خیر 45 نه کم نه ده جی 1,45,000 ها او ته سورا ډیماند ده ډیماند 1,45 ما ډیماند ته 160 بیا کوم او اخیری ریټ تاسو ته سورا در کړه دی اخیری مته 40 رکای نه مده ور کړه 1,40 رکای یا چل ٹھیک شو جی که در منو تاسو لري شي ماشا الله اورډر خستا ډنګر ده دی ولا فائنل ریټ دا وای چې 1,45,000 روپۍ کې سو کړه کینو په دې به ور کوم جی اوس دا وخت دا وړو کې مال ریټونو تاسو سره کو دام تاسو سره شریکو چې دې سره ریټونه السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ښه جی جوړي دا مال تاسو ده او دا د سر ریټ ده سوې ده حواله سره دغه 65,000 65,000 اخیری به د سور ریټ وی کې سو کې اخلي نو سور کې بداوي کوي اخیری دا 55,000 55,000 کې اندغه زه مخ کې جزو دا سرنګ ریټ ده دی ولا دی ولا 45,000 45,000 او اخیری خبره چی اخیری بس 38,40 پر 38 وره ها اور سره ده نور هم مال موجود ده دی بس ریټ وی دی 50,000 50,000 یہ او کا فائنل شو کا خلی بیا 45,40 پر ها دا سے نور ہم ملاڈ دینو کم کم ریٹونا ایتا او سرا مختلف ریٹونا ری دی ولا 40 سورا پوری دی کم سے کم اور زیاد نہ زیاد سورا ریٹ 35 نہ کم نہیں 30 نہ کم ہاں 35 اور زیاد نہ زیاد یا 70 70 75 60 65 داسی کی صحیح ہے او دا 35,40,000 کی چدی دا بزیدی ہاں بزیدی مادی کے پسونو سے ریٹ دے بیا په کوشن مختلف ریټونه انداغه ریټونه دي په شنو 40 45 پرې نه دي ها اجي که درمنو تاسو سره موږ د غټ مال او وړ مال چې کوم ریټونه دي هغه شریک کو چې کو هاټ منډي کې سر ریټونه دي د حواله سره چې کوم د خلکو وي چې را دي پرې ګرانی زیاته شوې ده نو خلک ډیر راضي ته په شنو مال کې خو خریدار ډیر کم دي د حواله سره تاسو سره ای لري کومنت بو کې موږ سره خبر راي ضرور شریک کړئ او مونږ ته اجازه ترا کې ان شاء الله ملاوي کو به نوې پروګرام سره ما ته او ما کیمرامن آصف خان تور کې اجازه د لوی خدای پامه.